حجی شریف تراسی حجی شریف وای کم وخت چې آدم علی السلام په جنت کې وو دغسو او بیا چې دی بدو حوا ځنی پیدا سو او حوا د ده علی السلام د پښتې څخه پیدا سو کم وخت چې آدم علی السلام راویشتو حوا یې ولیده ویل ته څوک یې ویل زه یوه ښځه یم نوم دې څه شی دی ویل حوا ویل ولې او د څه شي دپاره پیدا سوې ورونو دغه جواب ته ښه متوجه سي دغه جواب د غرب او اسلام د فلسفې فرق دی ویل ولې او د څه شي دپاره پیدا سوې حوا ویل چې ستا دپاره آرام او سکون سم یعنی زه په مځکه او ژوند کې د اطمینان رمز یم بې له ما څخه په مځکه کې هم او غم وي زه د مځکې رحمت او عاطفه یم زه ولې پیدا سوم ځکه بې له ما څخه به مځکه هم او غم وي زه د مځکې سکون یم زه د مځکې اطمینان یم نو محترمې خورې ویښه او بیداره اوسه پام کوه چې د خپل اصلي مقصد څخه وانه وړې او تغیر ونه کړې ته د کورنۍ د رحمت او عاطفې دپاره پیدا سوې او محترمو ورونو تاسې ته دې هم دا معلومه وي چې ښځه د دغه دپاره پیدا سوې ده که ښځه بل کار وکړي زه نه وایم چې د ښځې کار کول منع دي خو صرف دونه وایم چې ښځه هغه کار باید وکړي چې د هغه دپاره پیدا سوې ده که په نورو کارو مشغوله سي د مځکې او ژوند انتظام ګډوډ کیږي ځکه د دې خلقت د دې دپاره دی چې د کورنۍ ژوند مرتب او خوږ کړي آدم علیه السلام ویل ولې پیدا سوې دې ویل چې ستا دپاره سکون اطمینان او آرام سم خورې تا دا حس کړې ده چې ته د مځکې اطمینان یې ته د مځکې زړه یې ته د مځکې عاطفه یې په ژوند کې دغه ستا رول دی اوس مو د اسلام او غرب فرق ولیدی او اوس راسی چې د حدیث شریف پر یوه یوه لفظ تبصره وکړو د آدم علیه السلام څخه ولې حوا د خوب په وخت کې پیدا سوه ولې هغه وخت نه پیدا کېده چې دی علیه السلام ویښ و دا ځکه که ده د حوا د پیدا کېدو دردونه حس کړي وای د هغې څخه یې بد راتله ځکه دا د نر طبیعت دی هر هغه شی چې تکلیف ورکړي د هغه څخه یې بد راځي مګر ښځه د نر پر عکس ده د دې اولاد پیدا کیږي او دا ویښه وي او دغه د ولادت دردونه د دې محبت د دې د کوچني سره زیاتوي نتیجه دا سوه چې درد د نر سره عاطفه ورکوي او دغه درد د ښځې عاطفه ورزیاتوي یو وار بیا دغه جمله تکراروم درد یا دردونه د نر سره عاطفه ورکوي خو دغه دردونه په ښځه کې عاطفه زیاتوي ځکه د دې خلقت او ترکیب دغه ستی نو محترمې خورې پام کوه چې دغه ترکیب دې مخالف استعمال نکې دا کوشش مه کوه چې د نرانو غوندې شدیده او قوي واوسې د نرانو تقلید وکې فقط د هغه کار د پاره ځان آماده که چې ته د هغه د پاره خلق سوې یې ته حوا او د حوا لور نه یې او دا چې حوا ویل زما نوم حوا دی نو حوا څه معنا اصلا د حوا کلمه د حیات څخه ده حیات یعنی ژوند یعنی بې له تا څخه ژوند قیمت نه لري زما په ګمان د ښځې د تکریم او احترام دپاره دغه دوې جملې کافي دي یعنی ښځه ژوند ده او بې له ښځې ژوند نسته ته حوا یې او حوا د حیات څخه اخیستل سوې ده سبحان الله دغه اسلامي تعبیر دی او دغه حوا د کوم ځای څخه پیدا سوه د پښتۍ څخه ها دلته خبره مهمه سوه ښځې چې د اول وار دپاره د پښتۍ لفظ واوري تر هغه وروسته فورا د کوژوالي په فکر کې کیږي او وایي یعنی د کژې پښتۍ څخه مګر خوندو ښه متوجه سي دغه لفظ ستاسې دپاره تر ټول تیر سوي بحث خوږ دی که تاسې د دغې سلسلې ټول مضامین هیر کړئ خو دغه بحث مه هیروئ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرماي استوصوا بالنساء فإن المرأة خلقت من ضلع وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء رواه البخاري يعني دشد سر الشاء أو نرمى جزارة أو معاملة كوي ځکه ښځه د پښتۍ څخه پیدا سوې ده او هغه ډېر کوږ شی په پښتۍ کې هغه لوړه پښتۍ ده که ته وغواړې چې سمه یې کې
ماته او کدی پریښول همیشه کژب نو د شذو سره ش او سم ژوند کوي خوند او رونو دا حدیث شریف اعجاز دی دا ممکن نه ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شذې په بد سره یاد کی ځکه د حدیث شریف شروع په چې سره کیږي د شذو سره ش او سم ژوند کوي او حدیث شریف هم په دې سره پای ته رسیږي چې د شذو سره ش ژوند او خوږه معامله کوي ایا دا به معقوله وي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی د حدیث په اول او آخر کې د شذو سره په ښه گزاره وصیت راته کوي او د حدیث په مابین کې دی د شذو بدی راته بیان کې چې دوی کږې دي یا هیڅ کله داسې نه ده بلکې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم آخرنی وصیت پر منبر دا و الله الله فی الصلاه واستوصوا بالنساء خيرا يعني المنز ما فريجدي او د شود سره شکوي دا د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وخپل امته اخرني امر وو نو تاسو په هجي چې د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د کجې پښتي څخه څه مقصد وو شم متوجه سي دغه پښتي چې حوازن خلق سو کما پښتي وو هغه تر ټولو لوړه پښتي وو څه معنا چې دا دغه پښتي څخه خلق سو دا ډیره مهمه موضوع ده ځکه دغه پښتۍ زړه ساتي خوري ته پوهیږې چې ته د کومه ځای څخه پیدا سوې ته د هغه ځای څخه پیدا سوې یې چې هغه د زړه ساتنه کوي نو ته د زړه ساتونکی یې که دغه پښتۍ نه وي هره کوچنۍ ضربه چې پر زړه راسي په زړه کې د وینې بهېدل شروع کیږي او انسان مري سبحان الله ښځه د کوم ځای څخه خلق سوې ده د هغه ځای څخه چې زړه ساتي د پاره د دې چې دا هم د زړه ساتونکي وي بیا هم دغه یوې مهمې موضوع ته متوجه سي دغه پښتۍ چې د زړه ساتونکې ده دا باید خامخا کږه وي ځکه چې پر زړه راوګرځي او د هره طرفه څخه زړه وساتي که دغه پښتۍ د کوژوالي پر ځای سده او مستقیمه وي او د هغه بله طرفه څخه پر زړه ضربه راسي په هغه طرف کې د وینې بهېدل پیښیږي نو دغه پښتۍ باید خامخا پر زړه راګرځېدلې وي چې زړه د هره طرفه وساتل سي که دغه کوژوالی نه وي دغه پښتۍ خپل ارزش او قیمت د لاسه ورکوي اوس په مقصد ښه پوه سواست که کوژوالی نه وي زړه نه ساتل کیږي نو ښځه هم دغسې ده د دغه کږې پښتۍ څخه پیدا سوې ده د پاره د دې چې زړه وساتي او د پاره د دې چې زړه وساتي عاطفه یې غالبه ده نو د ښځې کوژوالی څه شي سو عاطفه یې پر عقل غالبه ده او دا باید خامخا دغسې وي چې هغه خپله وظیفه اجرا کړي نو ښځه پر خپله عاطفه باندې پرېږدئ او که وغواړئ چې سمه یې کوي مثلا ورته ووایه چې د عقل څخه کار واخله یا د اولادو سره په عاطفه ژوند مه کوه یا د بونو سره غیرت پرېږده یا زما څخه پوښتنې مه کوه چې زه چیرې وم یا ورته وایه ولاړه څه کار وکه مصرف پیدا که دا هغه د دې د ماتېدو اسباب دي ځکه پس له دغسې اوامرو څخه دا هغه د زړه د ساتلو وظیفه نسي اجرا کولی او د دې لوی ماتېده طلاق دی تاسو وګورئ آدم علیه السلام د چشي څخه پیدا سو او حوا د چشي څخه پیدا سو آدم علیه السلام د مځکې د خاورې څخه پیدا سو او حوا د آدم علیه السلام د پښتۍ څخه پیدا سو ایا داسې نسوای کېدلی چې حوا هم د مځکې د خاورې څخه پیدا سوې وای یا ځکه هر یو د هغه شي څخه پیدا سو چې د هغه سره یې سروکار وي نر د مځکې د خاورې څخه پیدا سوی دی نو خود کار یې د مځکې سره دی زراعت صنعت او تجارت کوي او ښځه د هغې پښتۍ څخه پیدا سوې ده چې پر زړه راګرځېدلې ده نو خود وظیفه یې د زړه ساتنه او عاطفه ده نو که حوا د خپل ژوند و طریقې ته تغیر ورکړي نو ښځه نسوه مهربانه نسوه د عاطفې خاونده نسوه د موروالي وړ نسوه او د مځکې ژوند د خلقت د قانون څخه تغیر پیدا کوي نو خود خرابي او ګډوډي په وجود راځي اوس مو ولیده چې غرب دنیا و کومې خواته کشوي او اسلام دنیا و کومې خواته بیایي په آخر کې د یوه شي یادول ضروري بولم هغه دا چې محترمې خورې ته دغه ټول حقوق لرې د دغه ټول احترام وړ او لایقه یې خو دا هغه وخت
چې ته د دینی مبین